I welcome you all to this two-day stakeholders consultative workshop arranged by Finance Department and Government of KP to discuss key reforms in KP. د خیبر پختونخوا سرخار پیښور یو مقامی هوټل کې د یو پینل ډسکشن تابعیا شوی و. دغه غونډه کې د خیبر پختونخوا حکومت اعلی چارواکو او صوبایي حکومت ته مختلفو مدونو کې سپورټ ورکوونکو د مرستندویه ادارو ذمهوارو تنانو ګډون کړی دی. د گورننس اینڈ پالیسی پروجیکٹ کمیونیکیشن اسپیشلسٹ محمد عاطف خان ویلی چې د دې غونډې مقصد د خیبر پختونخوا حکومت په کارکردګۍ نظر اچول او د سپورټ ارګنایزیشنز را روان وخت کې په کارونو صلاح مشورې او خبرې اترې کول دي. په مختلف محکمو کې لکه مثال په تور ریوینیو موبلائزیشن بزتا ہوئے مانو پائے کہ تقریباً 24% ریوینیو کلیکشن کی تھی کہ نے اضافہ شویدا داغ شان تک اون سورس ریوینیو کی 50% شویدا داغ شان تک پا مختلف مت کے چکم دا سیلس ٹیکس آن سروسز دے پائے کہ تقریباً 61% دا ٹیکس کلیکشن اضافہ شویدا چاہ منگا ٹول رہا یوزے کو 14 ارب روپے خلکو نے ٹیکس ترلاسه کړی دی او دا ټیکس چې کوم دی دا د عوامو په خیر ښېګڼې لپاره استعمالي دی. We have invited panelists from all stakeholder departments to talk about the reforms that I've mentioned earlier. پروجیکٹ ڈائریکٹر فیصل شہزاد وائی چې د خیبر پختونخوا حکومت د ډونر ارګنایزیشنز په مرسته محکمو کې د اصلاحاتو راوستلو لړۍ شروع کړې ده او ډیر ضربا ګټور ریفارمز مخې ته راشي. دین وړاندې دې سره سره مونږ چې دی یو پیپر لیس ګورنمنت امپلیمنټیشن دی آی کې بچ دی ټول د سیکرټریټ کوم دا فایل سیستم دی کوم زړه فایلونه دی او ختم شي او ای په ځای بچ دی دا پیپر لیس گورنمنٹ خبر آشی جی سسٹم مانے خلق پہ فائل بہ موو کی گی آئی سر جی کم دا ڈیلیز برات لو او فائل موومنٹ کے جی کم ڈیلے برات ڈیری فیسٹی بچے دے اگر سمرائی تب انتظار ہوں آگا ہفتوں بزے یا میاشت بزے بس پر روز رکے گی. د لومبای ورځی پینل ډسکشن ډیر ګټور پاتې شوه چې پکې د حکومت په کارکردګۍ او په دغه حواله را روان وخت کې په تګلار هم د حکومتي چارواکو او ډونر ارګنایزیشن ذمہوارو تنانو خبرې اترې کړې دي. د پښتونخوا ریډیو مردان لپاره د پېښور نه افضل خان مومن.